برخه لیک ټاکون کې شپار را رسیدلې ده په قفس کې د اتلانو مخامخ کېدل حسین بخش سفری د فیض الله قادری پر وړاندې واحد نشان د کابل مکمدو پر وړاندې روح الله محمدی د رمضان اسماعیلو پر وړاندې د شب نبرد دوبو پای سبا شپه 9 بجې په ژوندې بڼه له طلوع او لمر څخه